کومي پیپری چې دی ایجی ولا پدغه کې تاسو سیکنډ ایئر تقریبا چې 90% کورس په سی پلس پلس کې دی تاسو په دغه ڈی ایٹی کې یو پیپر په سی پلس پلس معنا په پروګرامینګ کې دی نو نن پروګرامینګ سه فنډامنٹل کانسپټس پروګرامینګ پوینټ اف ویو سره لګا په بورډ لیکلو باندې کېږي خو دته چې لیکو او ایکسپلین کوی نو یو خو به ریکارډ شي بل به تاسو ته لګا پاته ولګي دا یو ګوره غا بیسیک وینډو دا مطلب دا که اوس ضروری تاسو داسې ده چې دا څه شی ته تاسو کو دا ټیکنیکل خبرې دي نو په کور ده چې په دغه کې تاسو په چا باندې ډیپینډنټ بیا نه اوسو مطلب په خپل هم د خپلې مسلې حل وکړی شي اولنۍ مسله دا چې ما پروګرامینګ شته لکه په جوټیانو کې ده ووایي چې دا سافټویر یا غالبا تو ویډیو کنه نو دا سافټویر د پوره مثال په تور باندې دا زه کوم ځنه ډاونلوډ کولای شم یا په څه طریقې ډاونلوډ کولای شم ما خپل هاٹ سپاٹ ورته کولاو کړلو نیټ خو له کمزورې ده خو برحال صرف هغه ته وخوام چې څنګه به یختو دلته زرانم خپل سایت نه انت ډاونلوډ کولای شي خصوصا هغه ویب سایت هغه سافټویر چې لکه په سایز کې غټ دی مطلب آفیس واخلا داسې په سیکنډ سمستر کې د ګرافیک ته پوره د کورل ډرا استعمالیږي دا واخلا یا ان پیج واخلا یا نور د څومره سافټویر دی دا چې ته وګورې چې ته ډاونلوډ کې نو نورملي دا د سټوډنټ ته پوره یو چیلنجینګ مسله وي چې کوم ځای ډاونلوډ کړم چې لاړ شي شل قسمه لینکس وي چې کلیک په وکړي یو د یو فایل نه لګي یو ست پیج نه لګي بل د بل پیج نه اوریجنل کنټینټ تو ته نه ملويږي چې کوم ځای کې به دا ملو شي فور اگزامپل زه دلته راغلم په دوزه کې موچ شی وکړلو زه به یو ګوګل پیج کولاو کوم نورملي ګوګل پرې خور سره تلای شي ګوګل راغلم ما ته شی ریکارډ دی ما ته په کور دی ډیو سی پلس پلس ډیو سی پلس پلس سره مختلف قسم آپشن راغلل فور اگزامپل زه پکې چې دا کوم سره ولنه ډاونلوډ راغلی دی په د کرسر دلته ما کلیک وکړلو کرسر باندې زه چې یو دا راغلم انټر م کړلو نو دا چې کوم مطلب دا سورس فوګ دی موږ سره یو سافټویر دی په دغه باندې تاسو سره چې شی دا ملاویږي اوس دا سافټویر اونده اورګنایزیشن ډیولپ کړی هم دی نو دا د خپل مطلب چې کوم ویب سایټ نه افیشل ویب سایټ دی چې کوم نه ته شی کړی شي دا ډاونلوډ کړی شي کلیک ته په وکړلو دوړه به کولو کوو به کیسو اوس ګره دا اوریجنل چې کوم مو کولو کړی دا پاتې شو ما سره په نوی ټیپ کې کولاو شو دا لپاره چې دا نه بروشي رائټ کلیک په وکی دلته بچو کې دا به تاسو سره اوپن شي په نیو ټیب کې مطلب کوم دا لینک مو سره په نیو ټیب کې کولاو کا دا مو دي شي دا چې شي د پوره مو پرې خو اې دا د پوره کا دوه سو کې په دغه باندې کلیک وکم د لاندې بار څو ورک شي بس دا برا وړي دا که زه غواړم چې په دغه کې لاندې نور وګورم دا ګورم په دغه ویب سایټ هم شته په دغه ویب سایټ هم شته په مختلفو ویب سایټو دي که په یو ویب سایټ نه و چې زه بیا بیا سرچ ونه کړم په دوه کې زه بیا سلیکشن وکم اې دا د پوره اوس مثال زه دلته راغلم د ویب سایټ لرانم نو په دغه کې د ډاکومنټیشن نن شته چې څه شی وای څنګه یخ کیږي دلته اوسې مو سره شي په دغه باندې مچ کلیک وکړلو فور اگزامپل په دغه باندې کلیک وکړلو نو دا به مو سره ډایرکټ شته لوړ شي دا ځکه ګوره دا ډاونلوډ په آی ڈی ایم سره اوس کې انسټال وی خو په آی ڈی ایم باندې کني دا ځکه به تاسو سره په دغه تاسو بار باندې دا ډاونلوډ ستور شي لک ټیم واخلی ډیپند کی د انټرنیټ په سپیډ باندې خو چون کې دا انټ موبایل سره کنیکټ دی نو د لوی وجه نه لګ سپیډ کم دی مو سره ایډیم انسټال دی نو د لوی وجه نه دلته مو سره ورو شو د 8.0 دی کلیک ما په وکړو کو سیکنډو کې چې څومره د نت تیز وینو بده تاسو سره چې شو دا ورو شو به د خپل انسټالیشن کې د هول ډی مو سره هم نه مسیر تاسو ته وخاله کمیسون په تور باندې اوس مثال د تاسو په دغه کورس کې افیس هم شته زه غواړم چې زه افیس ډاونلوډ کوم اوس که دوزه کې زه افیس ولیکم کمیسون په تور باندې دلته زه به سیمپل ولیکم افیس مو ولیکلو افیس کې مختلف ورژن دي زه دا ډاونلوډ کوم نو دا به تاسو چې تاسو په سم ځای کې ملاو نه شي یو به یو لینک ته لګي بل به بل لینک ته لګي دا خصوصا هغه ویب هغه سافټویر چې په سایز کې زیات یو دی ډاونلوډ کې نو دلته چې یو کې دغه په سیول کې ګټ ان ټو پی سی په ګټ ان ټو پی سی باندې چې څومره سافټویر دا د فری هغه سافټویر چې لایسنس یې مطلب بغیر لایسنس نه تر شي استعمال لای آی په فیک کې رجسٹر کړی دی په فری ویت کړی دی فور اگزامپل دا مې انټر کړل افیس سره مو چې ونې لیکلو شو مې لیکلو نو دلته مو سره ګور 2019 2020 کې څو مختلف 2016 ټول هم په چشي باندې په ګټ ان ټو پی سی باندې دي فور اگزامپل مو په چشي باندې په دغه باندې مګلې کولو دا په یو لینک کې کولاو شي دوه درې لینک کولاو که چې کوم نه لخوان دی په یو نه ډاونلوډ کا په بازي کې راسي وی چې مطلب په بازي لینک باندې په یو ټیم کې وی خو ورستو دې ختم کی نو په بازي ټیم کې پرونه شي خو بهرحال میکسیمم چې په ګټ ان ټو پی سی باندې وینم موږ سره ډایرکټ موږ سره شي کې ډاونلوډ کیږي دلته چرواشي په دغه کې خبي اسونه اولنۍ خبره ده
چې کله تاسو د ګیټ ان ټو پی سی ویب سایټ نه تاسو ګوره په یو اړیکې کې کوم ګوره ګیټ ان ټو پی سی زموږ ته هایلایټر اور کوم چې پته ورته لګي چې دا مو کرسر په کوم ځای کې راځي دا هایلایټر مو هون کړلو اوس دلته کوم مثال زراولم نو که په دوزه کې ګوره زه اوس کوم ځای نه دا لرم دا کوم ځای نه زه ډاونلوډ کوم دا شی نو دا د ډاونلوډ لپاره دلته مثال په تور باندې لانګ راغلی اولنی خبر دا چې د ګیټ ان ټو پی سی نه چې کلم دی او سافټویر ډاونلوډ کیو سایز از یو دی کمپریس کړی چې کمپریس کی چې ا تکله کلیک پکې تو سره به ډایرکټ نه کولاویږي چې نه کولاویږي مطلب په باندې پاسورډ لګالې سکیورټی د پوره نو د ویب سایټ پاسورډ 123 دی کلم چې تاسو یو سافټویر ډاونلوډ کړی بیا سافټویر وګورئ ګیټ ان ټو پی سی نه ډاونلوډ شوی نو لا پاسورډ 123 ورکو دین ته تاسو هم ګورئ سره لیکلې بي ملان دی براشي د څومره ډیر لینکس دی دا په ټول پرې لاندې چې په کوم ځای کې پاسورډ ورسره لیکل شوی ګور دلته چې لیکل 123 او دا چې نه مو سره هغه لینک دی سایز یې څومره وخل 1.9 جی بی اټ مین چې دا اوریجنل فایل دی په دغه باندې کلیک اوس مو سره شته نو باندې ضرورت نشته دی په دغه کلیک وکم لک ټایم به وځي ځکه چې فایل له کټ دی او به ډایرکټ په ډاونلوډ به سٹور شي نو سره چې آی ڈی مې سره انسټال وي نو دا صرف دا نه چې کوم قسم سافټویر مثال په تور باندې دا اوس ما چې شی وکړلو دا خو افیس شروعالي ډیمو سره شته مثال په تور باندې زه چې کوم زه کورل را ډاونلوډ کوم کورل را ډاونلوډ کوم ګورم چې دا په ګیټ ان ټو پی سی شته کړه چې شی را وستو دا اوس ما سره لیټیسټ 2021 ورژن دی لایسنس سافټویر دا په کې پای سم اوس راغلی خو ما سره چې کوم انسټال دا او ای پی سی انسټال کړی وو فور ایگزامپل په دغه باندې ما کلیک وکړلو اوس ته وخم چې ما وویل چې د اکثر چې څومره مطلب کمپریس فایل دی پاسورډ 123 ورکړی اسونتیا د پورا د ډیر لینکس دې به کوم ځای نه ډاونلوډ کې په کوم ځای کې چې پاسورډ لیکلې او پاسورډ نمبر چې کوم لینک بیا نه بداو سوبر دې ته پاسورډ لیکلې د لزراون او دا تقریبا څومره دی 362 ام بي سایز دی په دا د کلیک کولو ډایرکټ په تاسو سره چې دا ورته ډاونلوډ شي په کدا طریقه هغه سافټویر دوی خبرې چې لک سایز غټ وي دویمه خبره دا چې الله لیسن دی مطلب بغیر د لیسن دا خبره بغیر د پیسو د ګرکانو نه اته نشي استعمالاله چې ټیم باندې نه ایکسپایر کیږي ای د ځنه ډاونلوډ کو استعمال وای خو صرف دمره بکی چې د نه ډاونلوډ کی او نه انټرنیټ سره کنیکټ کیږي ټول اپډیټ او شنو غیر اپډیټ کوي به نه ځکه دا هم فیک کی باندې رجسٹر شوی خپل کور ته خلک هم په غلط کور غونو کو کنستراکټیو پرپز د پر استعمالو سټوډنټ نو تاسو په دا طریقه باندې دا سافټویر دا واخلې شو استعمال پس ته ډاونلوډ نه فور ایگزامپل دا سافټویر ډاونلوډ شو مزه دا چیرته غونو چې چیرته ډاونلوډ شوی دلته بروشه ما ای ڈی ایم لا ای ڈی ایم باندې زرو نه غوړو ځکه کی تاسو کتای شو مونستر چې شی په لاس کې د ډی او سی پلس د سی پی پی دا شوی دی په دغه باندې چې ډبل کلیک وکم اوپن نه مونستر چې شی وشي دا به مونستر کولاو شي اوس که زه غواړم چې د لوکیشن معلوم کوم د مو سره په ډاونلوډ کې په ډاونلوډ کې په پروګرام کې دا ډاونلوډ شوی دی دا به زه نه اوکی کوم زه به راشم دلته فور ایگزامپل د خپل فایل لا دلته به زه وکسم دا مو سره ډاونلوډ دی په ډاونلوډ کې مو سره دلته پروګرام دی په پروګرام کې نه به دا فایل اوس دلته مختلف قسم فایلز دي یو پکې چې یو فولډرز دي یو فولډر پکې پروګرام دی اوس په دغه پروګرام کې کوم قسم مختلف قسم سافټویر سره ډاونلوډ کړي دي یو پکې چې ډی او سی پلس پلس دی دا رنګ کا ودانه به تاسو سره چې وشي دا به سره انسټال شي خو مو سره الډی انسټال دی نو زه بیا نه سره په خسر په کلیک کلیک باندې به تاسو سره دا انسټال شي چې انسټال شي نو تاسو سره په ډیسک ټاپ باندې یا په دغه شنه رنګ کې روښه د لیټیس ورژن چې نه په کې سور دی مله چې کوم کو سورو کو شنو کو کول کې موږ په رنګ باندې شي کو په دغه باندې ډبل کلیک کو ډبل کلیک نه به تاسو سره شي روښه دا انټرفیس پر سره روښي اوس په دغه انټرفیس کې موږ سره څه شي نه دي چې ا بغیر د ایډیټینګ موډ نه مخ کې چې موږ ایکسپلین کو اولنۍ چې کوم دغه د موږ چې دغه د یو ټایټل بار په ټایټل بار کې موږ سره چې کوم پر ایډیټیبل موډ نه نیت لري د صرف علامه وي کوم ورژن دی ورژن چې شي دی ورژن مطلب دا چې کله یو سافټویر جوړ شي د فاینل شو یې نه او ټیسټ پر یو ویل چې دا وګورې څه مسالې به کې شته کنه دا یې پیلا ورژن شولو که فاینل شي نو بس موږ به سٹاپ کو نورمالي چې کلم پکې دا سې په درې ډیجیټ کې سره راوشي مطلب دا چې دا هغه فاینل ورژن پینځم کې یو لاس پر چې چینج شي دا ورژن مو سره راغلی دی دا اوس چې موږ ډاونلوډ کوو کې دې شي دا کې 15 یې 16 یې 17 یې ځکه چې دا د ستې ډاونلوډ کولو او دا اوس مو تقریبا چې کو کولو نه په سیستم کې نه مخکې ډاونلوډ شوی نو دا نه ضروري خبره چې دا به لیټیسټ ورژن دی دلته دا پسې به موږ سره دا چې دا موږ سره
منیو بار دغه منیو بار په دغه کې موږ سره مختلف قسم منیوز دي دغه هر منیو خپل خپل یوز دي دا به موږ کوڅو چې کنه په کار شروع کړو اې دا نه بعد موږ سره چې شی دي تر ریبنز دي ریبنز کې چې شی وي په هر منیو کې چې کوم پراپرټیز یې موږ سره د په منیو چې کوم ریبنز دي او دا موږ سره شارټ کټ یې دغه موږ په بار سم یې وسل کې په دغه کې چې شی مختلف قسم ټولز چې کلم ته یو پروګرام ایډیټیبل ونډو کولاو کې نو پاک کې بدا اوس کا وکسي دا ټول ډیسیبل دي کنه کار پکې نه شي کړی کله چې موږ انیبل کوو نو نه باندې موږ سره د شي شي دا موږ سره چې کله انیبل شو نو ته پکې پروګرام اوس په څرنګ به انیبل کام په دوه طریقو باندې د مینیو نیم زې انیبل کولای شم ګوره که تاسو کې زړه لیکلو غواړم زه لیکل نشم کړای هلان کې دا اوس موږ سره ایډیټیبل نه ایډیټیبل کې دوه پر بدل تاسو کې شو کوم یو په نیو باندې اوس په نیو کې په کنټرول ان کې دلته وکسي کلم چې ته پکې بدغ کې لیکل کې خپل لیکل کې مطلب خپل کوډ لیکي سورس کوډ لیکي ای سورس کوډ د پره یا نیو لا راو شو دلته دل راو شو یا سره طریقې چې شارټ کټ مو سره دلته شي کنټرول ان کنټرول ان چې هو دا وینو دا میکسیمم مو سره چې کوم آپشنز دي دا مو سره انیبل شو په دغ کې زو مطلب کار کړای شو اوس کلم چې دا روانه اوس کا وکسي دلته بلینکینګ یو فن کړل چې کو بلینکینګ سٹارټ کړو چې بلینکینګ سٹارټ کړو نو همیشه دا پره په پروګرامینګ کې دا شون کې موږ سره سی یا سی پلس پلس دی زه به تاسو ته دواړو کې یو پروګرام ته پیوټ په دواړو کې مخه چې یو کې څنګه یې لیکل شي لګ ډیفرنٹ پکې دی سی لګ لانګ دی د چې شینه سی پلس پلس نه مطلب دا چې یو بلاک نه جوړ دی او بل خښت نه جوړ دی خو کمره په دواړو کې یو شي سم شي نه جوړ شي میټیریم سیم دی خو لګ په سټرکچر کې ډیفرنٹ شته نو سیم دی اوس کلم چې موږ وګورو چې یو پروګرام ولیکو نو پروګرام د پرو جنرال سټرکچر دی یو پروګرام ته لیکم په اخ کې لاین یې نو خان چې کوم لاین د بهر پروګرام کې ریپیټ کیږي چا به تاسو په هر پروګرام کې لیکو اول دا شی کومه نه بعد به تر فردر ایکسپلین کوم فور ایگزامپل دلته مو ولیکلو هش انکلود دلته مو ولیکلو آی استریم اته نه بعد مو ولیکلو فور ایگزامپل دلته ایکسپلین کوم چې دا څه دی دا نه بعد مو ولیکلو کونیو ډاٹ اچ ادا نه بعد مو ولیکلو یوزینګ نیم سپیس std ادا نه بعد انټیجر مین او دلته مو ولیکلو void بریکټ کولو او بند به جنرال سټرکچر دی په دغه کې د نن ازت شي کوم ځینې سوال په تور باندې لیکم سی اوټ ویلکم ټو programming world ta program da nyo ki dosta welcome ta mo che ulikal yo message mo ulikalo us ka wo kusu da mo takriban 7 line code mo ulikalo pa da 7 line code ba ne che she ki yawal khuda che dakh ke kum line sa kor dai da wala nay line da pa si line da dwar da mo si da din da chum barani dwa line che mo highlight kala da ta mo yo header file ya library اوس دا هیډر فایل له یا لایبرری په دوه طریقو باندې زه دلته لیکل شم یو داسې لیکل شم چې دلته زه کلیک وکم دا نه بڑا زه چې وکم ډبل دا لاین وکم دا ډبل لاین اوس ګور کلر دی دوه سو ګورو چې مو ډبل لاین وکړل دا دا مطلب دی چې دلته چې کوم لیکل دی دا صرف مو ته خوري په پروګرام کې نشته دی اوس دا مطلب ایڈوانس خبرې خو تاسو دوه سره بلاس شو مطلب دا لون دی چې کوم کوډ دی دا په دغه پروګرام کې کمپیوټر ویني کلم چې کوم شي مخې تم زه ډبل لاین وکم اب زوینې کمپیوټر بینې وی مطلب دا چې دا هغه یو سپیشل سټرکچر دی چې په دغه باندې ته لیکلې شوې کوډ ته د خوري په کمپیوټر ته نه خوري دلته اوس کوشن دا پیدا ویږي چې داسې موږ سره داسې کوډ لیکو چې موږ ته خوري کمپیوټر ته نه خوري فائدہ یې تشوا نو موږ تاسو په کتلې په مختلف قسم ډیوایسز کې وړې وړې میموري راځي اوس دا میموري په دغه ډیوایس سره کی ما موبایل دا واخستو یا ما دا ریډیو دا واخستا چارج دا واخستو سره ورکی کتاب راسی تو کی استعمالی نی استعمالی خو برحال که کلم تو دسه مشکل په دغه خراب نه ته چی کوي شي دغه هیلپ د دانا خستای شي په دغه کې نه چې چش استعمال شو یې بل تی دی ورکړي مطلب دا زو ته شي کوم زلا ولني دوا نه دا ایکسپلین کوم نو دا په تاسو د پوهې پر کمپیوټر ته په پاتې لګي چې څه شي کمپیوټر ته هیڅ ضرورت نشته مونږ یې خپل پوهې د پر لیکو نو مودر ډبل لاین په دوزه کې ځلې کړ لیکم چې دا مو سره چې شي هډر فایل هډر فایل ته بل نه ماشي خلی فور ایگزامپل دغه ته بل نه ماخلي دغه ته لایبرری اوس دا مو سره چې شي شو په دغه دوه ټکو لیکلو باندې مو ته پاتې ولاګې چې دغه نه لانګ چې کوم د دوا قسمه د هیش نه چې ستور شوی دا
دای موسره هیټل فاین دی لایبرری اوس که خیال مو کی دغه کی دا کوم او دغه تمون یو چې پروګرامینګ په شبکه دغه تمون یو کمنټس کمنټس مو سره پروګرامینګ کی دوا کیس مری یو پسینګ اوس د شوري وکم خوشاله او خوشاله چار څومره راین مو لیکم ملاتا په د سنگل لاین کی چې هر څومره وکم په سنگل لاین دی دغه تمون سی مو سره کمنټس دوا کیس مری یو تمون یو سنگل لاین کمنټ د مو سره سنگل لاین کمنټ دی یو تمون یو سنگل لائن کمنٹس دویم تمون سی دویم تمون یو ملٹی لائن کمنٹس اس پر دخ کی وڑو کے غاٹ سمال کیپیٹل پر بریکٹ کے بان نبان چھے کن کسی نہیں لکی دا صرف دو دخ کوری کن جب تا اس پر دنے لگی دولا پر بیس کی سمیر نیر گئی او بلی مون سر جشے ملٹی لائن کمنٹس اس مطلب دا چھے کہ سنگل دے او کا ملٹی پل دے دو بس ڈیفرنٹ سٹرکچر بھی یا بلا یو بلنا بس پچشی منی مختلف ہی زکا بورتا ملٹی سنگل یہی کہ خیال ہو کہ دا اسے موسرا چھے سمرا لیگل کم دے مشاہر نہ فٹی گی موسا غورم چھے دا لون پر رکوس کم چھے دل تا کلک مو کم فور ایزامپل دل تا مگلک لو ایٹر مو ہوا لو دا کلر بادار کو ایٹ مین چھے دا اس کم پا دا مانے بمالا ایرر نو رو کئی پا دا ایرر کئی سلا زکا چھے دا ہو مطلب کمپیوٹر تا آرہ شای نخ کوری جو کم بخی تا ڈبل لائن دو مخی تا ڈبل لائن نشت ہوئی اس کے زو غورم چھنا دا بار بار زتا لائن ونکم یو پیرا ملٹیپل لائن کیسا یو پیرا یو سٹرکچر اپلائی کم و پاکی کمیٹ سولی کم نرد پر یو پل سینٹکس تیسا سینٹکس تیسا یو پیرا مدا فارورڈ سلیش ہوئی کلو سٹیرک مو ہوئی کلو اس گورا سٹیرک ملان دی ٹوٹ کا لائن شو تا خیال وکو دا با ختمی کی بکم زوئے کی فار ایکزامپل دیتا مو بیا سٹیرک بکو بیا مو فارورڈ لائن وکلو اس پا دا مند کی چیزا ہر سمرا لائن لکل کم شل لکم دیش لکم مو تا بیا لائن ضرورت نشتا دائی سمپلی دا مو سر چیشے دے گورا دیتا مو چیشے اکرلو فار ایکزامپل دا ملان دو رکوز کرو ملٹی لائن کمنٹس ملٹی لائن کمنٹس having multiple lines of description multiple line of description ya che pat matlab chushi da par to da likhi ja li wana zyot line ki wali ki akhta multi line comments yi da single line pa double forward slash bani wi multi line yo forward slash ya double star ya pa mans ki akhir ki ya forward slash wo da double star pa mans ki sumra line word in say che chashe likhi ki wi likha for example pura comment sim sara nur me istemal ki zami sal to tur ban area mo ba area mo sara formula che wi 2 pi r ya matlab dil ta bo sara multiplication wo likam 2 pi r pada se shakal ki formula hai kana ya for example circumference ya radius ya mathematically kum kisam calculation hum ki us se kalan misal dil ta mo likh lo is maqsad hum nahi khulon ki jis area mo ba us dakh ta wo kisam pa formula ki bina galat hai نو خپلې پوهې لپاره یو لاین یا دوه لاین یا درې لاین ولیکي نو خدای موږ چې موږ ملټي لاین کمنټس اوس دا ملټي لاین کمنټس کې زه چې کوم زه دا ډیسکرایب کوم اولا نه چې کوم دې مو سره کومه لایبرری چې دا مو سره آی سټریم دا آی سټریم مو سره چې دا لایبرری دا څه ټکونه جوړه شوې ده آی مطلب مو سره چې انپوټ دا مو سره چې دا پر استعمال کیږي انپوټ ته پورا پسې چې او آی مو سره چې دا پر استعمال کیږي دا مو سره استعمال کیږي آوټپوټ ته پورا دا موږ سره آوټپوټ مطلب دا چې دا یو داسې لایبرری ده چې کومه په انپوټ کې یوز کیږي په آوټپوټ کې یوز کیږي او چې شي کې استعمالېږي اخر نه په سلټه کې لیکل شوی سټریم او سټریم ورته څه لایي ګور کلم چې په کیبورډ کې اوس موږ سره انپوټ او آوټپوټ دوه قسمه سټینډر چې کوم انپوټ او آوټپوټ دي تاسو په فرست یئر کې ویلي چې سکرین او کیبورډ سکرین موږ سره سټینډر آوټپوټ ډیوایس دی ځکه سکرین نه بغیر به تاسو یې کړو زه دا لپټاپ استعمالاله شم نه شم استعمالاله کیبورډ مو نه ختم کړو ماوس مو نه ختم کړو زدا استعمالاله شم نه استعمالي مطلب دا دغه دوه بغیر یا د کیبورډ ماوس او د سکرین نه بغیر ته نشي استعمالاله دا اوس کلم چې کیبورډ نه مطلب ډیټا درومي هارد ډیسک لا نو کیبورډ باندې ته ای پریس کړل نو دا خو داسې نه چې جام کوي دا ان د فورم اف بیت کې روانې په 0.1 کې او سټریم نو دا واجب نه چې دا ډیټا په سټریم کې سیده لای شو کومه لایبرری جوړ کړه آی ولا چې شې انپوټ او آوټپوټ سټریم جوړ کړه دا په نه لایبرری شو دویمه موږ سره چې یو د مولي کې یو کونیو کونیو موږ سره څه مطلب دی کونیو مطلب اولنۍ ټکی دی کنسول ای دویم ټکی چې کوم دی دا آی دی موږ سره چې شی پر انپوټ دویم موږ سره چې کوم لاست ټکی دی دا موږ سره چې کونیو کې اورا کنه دا موږ سره استعمالي کی آوټپوټ ته پر مطلب دا چې دا یو داسې لایبرری ده چې په کنسول کنسول چې شی ته سکرین ته وي چې په سکرین باندې ته انپوټ آوټپوټ سم اپریشن کی نو په اخ کې موږ سره کومه لایبرری استعمالي کیږي چې موږ سره استعمالي کی کونیو ډاٹ ایچ اوس کوشن دا پیدا ویږي چې دل ته موږ لیکلې کنسول دی انپوټ خو موږ په کنسول باندې نارملی نه غوړو په کیبورډ یې کړو
نو که اوس وکي سي ټچ سکرینونه راول په ټچ سکرین کې موږ انپوټ آوټپوټ دواړه کوو کنه ډیټا را ته پخ کوو او ډیټا پر کوو ماوس موبایل موږ سره اگزامپل دی نو مطلب دا چې کله دا لینگویج ډیولپ کېدو په آرټین کې ټچ سکرین نه و خو یو سره دا کوډ په شوري کړی و چې وخت په روشه چې پخکې به بیا کنسول وي نو یو لپاره موږ سره څه شی وکړلو دا مطلب دا لایبرري جوړه شوې ده اوس دا څه شی شوي اولنۍ موږ ولیکله چې دا هډر فایل دی دواړه یو لایبرریز دي و سره سره دا ولیکل چې دا موږ کمنټس ولیکلو کمنټس کې کوم ټایپ ولیکلو سیکنډ او سنگل لاین کمنټس هم ولیکلو لانګ دی ملټیپل لاین کمنټس اول ویج دا چې شی ملټیپل کوم سلا چې دا دوا شی نه یو زون زلا دا څه دا سیمپلیشن فور ایگزامپل دا مرو کوس کړو دا مرو کوس کړو دا سي ملټیپل دا څه نه چې دوا څومره چې تو خو خي دا به ټول اېر په دغه باندې نه کوي دا اوس مو ملټیپل په دغه دوه شیانو په منځ کې ولیکلو دا یو سره چې شی شولو دای مو سره سټینډ دی دا په هر پروګرام کې دا د ولایت په سټاک کې دی کلیر شو اوس دا لپاره دا ضروری نه چې کمنټس په بدل ځای کې وي دا زنه مو چې دا ما کارت کړلو اول ګور دې ته دا پروګرام چې کوم مون کوم پوس کړلو چې تاسو ته ایفیکټ پاته ولګي زه به دا سیو کوم کنټرول اس مو ولو په کنټرول اس باندې دا سیو کې فور ایگزامپل مو ولا چې شو کو ډی ای ټی 01 الله تاسو ته نه کلاس ته پروګرامینګ ولا سیو مکړو ګور همیشه لپاره پروګرام له بسمین انفورمام ورکې مو ولا سره وکړه چې څنګه چې زه کالج کې ټی چې کنده کالج ولا نه ده تاسو ټی چې دی او په نه پروګرام د څنګه ولا چې کوم کې سم نامه ورکې شرط پکې نه نه اجدا اوس دا مو سیو کړلو ای سیو کې دوه بار ګور چې دلته دا کوم لیکل دي که خیر ورته وکی مو ته نه اجدی مو په پیګو چې مونږ شه دی کله کمپیوټر خو پدانې پیږي چې نه پیږي تاسو به یو سیستم سافټویر ویلې کمپایلر کمپایلر نو ویلې کمپایلر کوم سره یو داسې سیستم سافټویر دی په سافټویر کې چې ګریس کې راځي د تبې خیر د موږ په تیوري کې وایي چې آی موږ سره د مور لیکلې شوې ژبه د کمپیوټر ژبه ته اړه باندې کوټ ته اړه نو دا خو چې موږ لیکلې شوې ژبه موږ په تعریف کې څه ویل چې کمپایلر دا سافټویر دی سیستم سافټویر دی چې موږ ژبه د سیستم ژبه ته اړه نو مطلب دا چې دا اوس موږ ژبه ده کمپیوټر لږ څه دا ډېری کرن کړ ګور دې ته نو خوم ضرور نو ایگزیکیوټ لا ایگزیکیوټ شي ته ایران ته اته نه مخ کې کوم څه چې شي دې کله کمپایل دې کله زه ګړم چې نه موږ اس تھیوري کې ملي کمپیوټر په پیګي په دامه دې زیرن کا ګور مې چې کمپیوټر په پیګي کنه په پیګي نن مکړلو سي چې دا خو چې کمپایل نه زه په نه پیګم ته وایم چې دا خپل ژبه ته وړم ځکه کله کمپایلر نه دا میسج بل نه کړی دا ویل چې دا کمپایل کچ بار شي کمپایل کې خدای او آی ڈی دا آی ڈی چې شي ته آی ڈی دا سافټویر ته چې په کې په یو سافټویر کې ډیر کوونه شي ډیر کوونه موږ پکې ګور اول لیکل او خپل اوسې کمپایل کوو بیا رن کوو بیا ریزلټ وته وخی اوس چې شي کوم کزو هم چې نو دا مو سره چې شي بیا به کمپایل ته په هر دغه نو سره فور ایگزامپل دا مو یس کړو چې یس مکلو په دغه کې څه ایرر نشته دی مولا چې شی وکړو دا رن کړو مله دا کمپایل کړو او کمپایل سره سره یې شی وکړو ما رن کړو نو چې رن مکلو نو پرن کې اول مو کمپایل کړو او دلته مو صرف صرف شی لیکلې یو میسج به لیکلې ګور دا به پروګرام ته لګا کم ته ویزیبل شي ک کمنټس پکې لګړې شو نو دغه واژنه دلته مو صرف صرف په دغه بلاک کې دننه د یو سټیټمنټ لیکلې ویلکم ټو پروګرامینګ ورلد مطلب دا پرینټ کې نو سره پچې شي باندې سی او چې شي سټینډرډ آوټپوټ شي سکرین دی کنه پر سټینډرډ آوټپوټ باندې چې کدا ډیسپلی کا اوس د سټینډرډ آوټپوټ د پر مو سره کوم یو دا چې کوم اوبجیکټ دی دا آوټپوټ دلته دا سټریم یوز شو مطلب دا چې ډیټا راوخلا چې کومه ته ځکه کرا ریم نه راوخلا او سکرین له یو سو په سکرین باندې ډیسپلی کا نو د سکرین له ډیټا راوړو پر چې شي استعمال شو دا آوټپوټ سټریم استعمال شو کله ته وړې چې کیبورډ نه د ډیټا انټر کې لوړ شي نو موږ سره پټه کې انپوټ سټریم استعمالېږي اوس دا میسج چې مو کوم لیکلې دا به وو سوچ رښتیا دا میسج راوړو اوس دلته که خیال وو کې دلته چې شي کته وړې چې دا مطلب ختم شي نو ته انټر وو غو نو مو سره سکرین دې سپیر شو ورو اوس فور ایگزامپل چې کوم دا چې کوم کوډ دی خلکو ذهن تاسو خو انیشل دی لکه بیسیکم دی اسه نه چې وایو چې دا به همیشه لپاره په سٹارټ کې دا مو په دم لاست کې ولي کړو پروګرام ختم شو دلته مو ولي کړو چینج مکړلو چې چینج مکړلو اوس که زه دا رن کوم نو دا ما زور کوډ کمپایل شو یا ما برن کیږي دا نه کیږي اول زه کمپایل کوم څنګه چې کمپایلیشن ګوره تاسو نو پلی ګور دې تر تاسو یو بل شاید کې وخم فور ایگزامپل دا کوډ مو چې کړلو دوه زنه مو کاپی کړلو چې کاپی مکړو دلته یو ځلې
دوازلی درز څلور زلی مو پیس کړو کنه دا څو پیری په کور کې څلور پیری پرینټ شي او دا مو سره اوس هم یو زلی پرینټ کیږي ګوره زه دوازنه کمپایل کرن کوم ایډاری چرن مکو شی وکړو یو زلی څلا زګه چې کوم کمپایل شوې فایل دی پکې پروت دی کوم ځکه پروت دی کوم ځکه فایل سیو شو کوم ځکه پروت دی پسې کې په یوزر کې دا په سیستم نما په ډاکومنټ کې سی پروګرامینګ کې چپټر 9 کې ٹی 801 کې زه بدل تر شو مو به قسم چرختیا دلته دا فایل سیو شو نو کسې شو نه شو ورو ایمو سره په ڈاکومنٹ کې بدل ته سی پلس پلس پروګرامینګ په سی پلس پلس پروګرامینګ کې 9 چپټر نمبر اوشن په 9 چپټر کې ڈی 80 دا ګورې نه غا فایل دی چې موږ په سی پلس پلس کې لیکلې اېدا نه چې شی جوړ شوی سافټویر جوړ شوی ډاٹ ای ایکس ای اوس یې تر څو د ځلې رن کوم په دا باندې موږ کلیک وکړلو رن شو رن شو رن شو رن شو اوس په دې چې ته هو درې د دې ته هم هو درې دا ته هم پاتنه لګي اېدا د پورې خپل فنکشن ته کې لګي یا فنکشن به زو واچم کوم فنکشن د ځکه به زو ولیکم ګریټ سی ایچ دا یو فنکشن دی چې د مو سره سکرین اپ لري ودرې چې کومه پورې مو نه ختم کړای اوس مو دلته نو چینج وکړلو خو چینج نه مخکې زه دلته بیا رن کوم ګوره افیکټ په تاسو سره دلته نه روزي چې کومه پورې ټول کمپایل کړای نه دوزه له زمان دوزه کې مدا بیا رن کړو چرن مکو پروګرام روغه اتوماتیک ورک شو ولو چې ورک شو زه دلته ډیر دراولم یو خدا چې یو سنگل لاین دی ګوره دوزه نه زرن کوم فور ایگزامپل دوزه نه مرن کړو اوس ته به چې دیر ته چلو دري دا په د سافټویر کې چې کوم کې موږ لیکل کو بدخ کې دا پراپرټی ته په ریزلټ و دري او دا سافټویر کې چې کوم سافټویر کې ته ډیولپمنټ ونه کې اوکي همیشه په هغه پروجیکټ یا کوم سافټویر په کې نه رنګي یل نه بهر کې زړه شګه بچي کې یل نه پرمون د فنکشن ګره ما یو چې کوم پیله کمپایل شوې وای او ما کوډ رن کوي حالات کې مو دې ته شي کړي چینجز کړي ای چینجز د پر بزن تر راشن دا بز کمپایل کوم کمپایل مطلب دا کوډ کمپایل شو نو واپس دې تر راسم اول خو دا د مو سره په سلور لاین کې راوړي دویمه خبره دا چې سکرین بو درې زه دې تر راولم ګره ایگزیکیوټیبل ما کوډ از وډ ریپلیس کو نو راوړي په دا باندې م کلیک وکړو چې شی وکړو یو ځلی دوه ځلی درې ځلی څلور ځلی او سکرین یې ودرالو چې انټر مو ولا ختم کړو اوس که زه غواړم چې مو سره په نوی نوی لاین کې راشي دا په کوم ډول لاین کې راوړي کنه زه به دلته چې ولاګه مې مو سره یو سپیشل کریکټر دی بیک سلیش به یوز کوم بیک سلیش دا بیک سلیش په سی ان دوزه نه براشم دلته به چې کوم بیک سلیش ان دلته براشم بیک سلیش بیر ټیکس بن کانچ دا چې دلته نه راوړم او که دلته ولي کوم کوم ولي کوم دا په سیال لري بل نشته ای بیک سلیش مطلب دا چې دا لاین چې کله کمپیوټر شي نیوی لاین نه وای لاین بوزا مطلب دا په کمپلیشن د دغ لاین اته دا بچ چې شروعي په نیمه لاین کې سٹارټ کا اوس کزر ډایرک دارن کم مو ته دما اس کې ریزلټ خو یې چې چینج پکې راشي چینج راوستو پر بد چې کوم دبا کمپایل کم کمپایل مکړو زب واپس د فایل راوشم په دغ فایل کې مو سره لیدل شي د ډی 8001 کلیک مو وکړو مو سره یې شو وکړو هر یو لیکل چې دوزه تر ورسې ته په بیک سلیش ان مو نه دلته دا میسج مې نو شو کمپیوټر چې کوم موږ سره پروسیسر دی پروسیسر ته د ویندو په ترو باندې دا انسټرکشن مې نو شو چې د نه بعد چې شې د نام دی کوس کا هغه نه بعد روان کړه روان کړه چې دوزه تر ورسې ته بیا بیک سلیش ان دی یو سیګنل دی دا اپریټینګ سیستم ورکړي پروسیسر ته چې دا نیم نه لاندې کوس کا نو دا چې شې په نیم نه لاندې کوس کړو نو په دا طریقه باندې ورکلم مې دوه خبرې زده کړو کلم چې تو لیکل وکړل پروګرامینګ دی لیکلو په دغه پروګرامینګ کې چې چینج راولې هغه چیرې دی تو سره افیکټیو تر اوسه چې کمپایل کیږي کمپایلیشن نه بدلې دی تو سره افیکټ نه راوسی خدل ته بزرا شو واپس نه هم چې شو کتو د هډر فایل مې وکړل او مات شی وکړلو دا مې نوم دی ویښ کړو کوم څه مطلب دا کا پسار کی کې په ویښ کی وی په دغه باندې څه فرق نه کیږي چې دا کمپیوټر ته نه کوري دا خو مونږ ته صرف کوري اې دغه بعد کوم دا لاندې دا لاندې چې ګوره دلته موږ سره سټینډرډ دا یوز ای سټی ڈی چې مو لیکلې ای سټی ڈی څه مطلب دی زړه کمنټ دا اوس کوم لیکلې شم مو ولي کلو ای سټی ڈی مطلب دا چې دوزې په ریډینګ وکړ دغه نه باش کوم کوم دا صرف توا پر نه دی مو پر دی ای سټی ڈی چې کوم دی ای دا مطلب دا سټینډرډ او سټینډرډ چې شي سټینډرډ موږ سره درې قسم شي نه کیږي شي انپوټن کې دی شي انپوټ نه علاوه مو سره چې کې دی شي آوټپوټن کې دی شي آوټپوټ نه علاوه مو سره چې کې دی شي ایرر رنګ کې دی شي دا درې قسمه پرابلم یا درې قسمه سټریمز مو سره سټینډرډ دي مطلب دا چې کله ته سټینډرډ انپوټ یوز کې سټینډرډ آوټپوټ یوز کې یا سټینډرډ ایرر آبجیکټ یوز کې نو ځکه به د شي لیکي ته به دا شي لیکي
دا کمیسول په تور دا لاین توغلی لیکو په ملي کې اوس دغه ځکه بزت شی وکم زه به تاسو ته پوهه په اړه کمنټ دی تا وکم اوس که خبر مو کې دا لاین شته خو دا مونږ د خوري کې وجود نه خوري اوس دغه کې مونږ په پروګرام کې یو ګرو مونږ چې استعمال کړه انپوټ مو نه یوز کړه ایرر مو نه یوز کړه خو آوټپوټ مو یو دوا د سلور زله استعمال کړه اوس ګورو چې په دغه باندې مو نه ایرر وکړي کني وکړي ایر د کمپایلیشن دوا کوي یو خو د تو کوډ کمپیوټر شپې ته اړه دویم دا چې کله یې تونه غلطي وشي تونه غلطي مو فیس تونه غلطي شوې ده اوس دوزه کې مونږ شو کمپایل باندې موږ لیک وکړو نو ګورو چې کی څه یې ایزه خو دا نه پیژنم د ساس یو چې مو دې ته سوې چې کله ته په یو کوډ کې انپوټ آوټپوټ ایرر یوز کې یا یو ځل دا لاین ولیکا یا په هر ځای کې شی ولیکا دوزه نه بزراشم فور ایگزامپل په دوزه کې مونږ کلیک وکړو نو مو ولیکلو ایس ټی ډی زه دغه یم چې ته څه شی په د ډبل کوډ باندې مو دغه وی چې ته سټینډرډ آوټپوټ دی اوس د ملاو کې سره خو مونږ نه لیکل کوړو چې اوس څه شی کې کمپایل مکړو چې کمپایل مکړو هغه ایرر یو اوس دلتا راي فور ایگزامپل دلتا مو ولیکلو ایس ټی ډی ډبل کولن بیا مو کمپایل نه بیا مو کمپایل کړو اوس دغه لاړو نو که سوچ مو کې نو دا اوس مو خو لږ کوډ دی سلور کلاین مې لیکلی د مر ډیر دی کدا مو یو سر لای مو لیکلو نو نه به تر نه چې یو کړی بس بیا مو ته بار بار ضرورت نه صرف 10 نه چې دلته په سټینډرډ ان آوټپوټ کې ګور کې مثال په تور باندې زه دلته چې یو کوم زدا بیر ته ختم کم دام ختم کم چې کوم دام ختم کم ور سره سره دا نه کمنټس ختم کم زه مثال په تور باندې دلته چې یو کوم دا نه بعد یو نو لاین ولیکم ما ولیکلو سی اوټ او دلته مو ولیکلو انټر ا نمبر ما یو چې یو نمبر انټر کا ا دا نه بعد زه دلته چې یو ولیکم زه مثال په تور ما ولیکلو انټیجر نمبر دلته ما ولیکلو یا دا انټیجر نمبر دا زره بزو کاپی کم ا تاسو کټ پې کم کنفیوژن ختمې دوه پوره دغه ځکه به ولیکم دغه تم ویریبل ډیکلریشن یو دا بروش مستو زه سره تاسو ته انپوټ په ځای باندې انپوټ ته وخوم چې په اخ کې موږ سره دلته مو شی ولیکلو سی ان ای سی ان مطلب د سټینډرډ انپوټ اوس سی زه چې کوم د سټینډرډ انپوټ نه د کیبورډ نه یو نمبر انټر کوم په دغه نمبر کې سٹور کوم نو مو دلته چې ولیکلو مو فور ایگزامپل ولیکلو نمبر مو سره با چې زه چې د کیبورډ نه ویر کوم مو سره په دغه کې سٹور کیږي په دغه نمبر کې زه اوس ګورم چې په کې سٹور کیږي کنه د نمبر دلته بس دغه نه د ویریبل نه بس ویل یو پرنٹ کوم د نمبر سٹورډ ان نمبر از دلته بس ویل کوم ان یو ام بی ار نمبر چې په دغه کې چې سٹور یا مو په دلته پرنٹ کیو سی ګورو اوس مثال په تور باندې د دې ته بیا و خام چې زه ایسه کوم د ودوزه کې چې لګه څنګه مو نه په دغه باندې ورو کېدا درې لاین بس ختم کوم فیل حال دا ما ختم کړل مو سره دا او دویم کې زه دا نمبر اخلم فور ایگزامپل دې ته زه کمپایل لرم چې کی چینج مو پکې وکړل چینج را وستو پر بس بیا کمپایل کړ کمپایل مو کړل چې کمپایل مو کوز ایرر پکې نه راکې ځکه چې دا لاین مو دي کړل دا اوس کې مچ شي کړل دا مې پیرته په دوزه کې مګلې وکړل مو کمنټس کړو چې کمنټس کړو نو اوس په مو سره چې شي اول په بدل ایرر راکې په سیبه پر علامه باندې ایرر راکې ایرر راکړو دل تما ولي کلو اس ٹی ڈی مطلب دا چې تاسو چې سټینډرډ آوټپوټ دی دغه هم وو خلو خلون دي خو منه یو خالي کنه اوس په دل ته ایرر وکي چې د سر بیا به دل تر وکي بیا دل تر وکي ګور اوتا کمباین مکړلو اوس دل ته شولو فور ایگزامپل اس ٹی ڈی دل تما مو ټیکړلو اوس په دا سټینډرډ انپوټ باندې ایرر وکي دا باندې پېژنې چې څنګه تاسو دل ته ایرر وکړو نو اټ مین چې موږ سره اوس دل ته کوو کې سي څلور لاین دینو په څلور لاین کې مو څلور زل دا شی ولي کلو اوس په موسره دا ټول ایرر ختم شو رن شو له منا پروګرام کې سم مثلا نشته اوس په زرن کم ګورو چې شي کی اول خو دا میسج را کړلو دویم سي چې نمبر انټر کا فور ایگزامپل نمبر مو چې شي انټر کړلو 1200 دا په نمبر دا اوس مو کیبورډ نه انټر کړلو کنه ای کیبورډ نه اوس او په نمبر ویریبل کې سٹور کا په لوکیشن کې سٹور کا چې انټر وکړو مو چې شي دا نمبر سٹور ان نمبر ا نمبر ویریبل کنه دا بار خو په کې نو سٹور شوم دوزه کې منو فرند کنه دا دوزه کې دوه سو ګورو مو چې شي فرند کړو مو یو ویریبل جوړ کړل دا نمبر په نامه باندې پاک کې څه ویل یو دغه کې دغه ځکه به وی اپ فرند کا نو چې کوم ویل یو فرند کلا ما لم دا چې کوم مو سره سټینډرډ انپوټ دی سټینډرډ آوټپوټ دی کله هر یو سره په جوړ کې زوري لیکل کړای شي دغه لاین ته ضرورت نشته کنه شي لیکلای نو بدات ختم کا دوه طریقو باندې تاسو وکړو دا چې شي
دای موږ سره دغه مونږ یو دای موږ سره کمنټس په دغه ورته ویلو دغه مونږ یو مین فنکشن مین فنکشن دغه ویل شي اوس مین فنکشن به خبري فنکشن کله چې مخکې نوټ شو یو په ډیټیل کې یو دوه قسمه فنکشن دي یو یوزر ډیفاین فنکشن دي یو بلټ ان فنکشن دي خالي تھیوریټیکلی به تاسو تیر شم په اول باندې دغه کوي چې دا موږ سره یوزر ډیفاین فنکشن دی built-in function او په user defined function کې دا فرق وي for example your function چې څنګه په پروګرامینګ کې define ته نشي چینج کولای اخته built-in function دی user defined function چې شته هغه یو function چې تیر خپل مرزي مطابق ما څومره چینجز په دغه کې نه راوړم خپل مرزي مطابق چې څنګه چینج کوم ای دغه وجه نه دا اوس مو سره function دی اوس function چې کوم for example موږ سره main function دی دویمه خبره دا که چېرې پښتنه وکړه چې دا پروګرام چې کله رن کیږي دا به کوم ځای رن کیږي دا پروګرام چې په دغه پروګرام چې کوم رننګ پوینټ دی ای موږ سره لاین نمبر 5 دی په دغه کې اس کې ای دغه ځنه سٹور کیږي اوس کوشن دا پیدا ویږي چې دا لاینونه چې کوم کوم لیک له دغه سره نه سٹور کیږي دا ځین کې سوال نوځي نو دغه تمون بل نماز شیخ رودو دوتا دغه تمون یو پری پروسیسینګ ډایریکټری څومره پری پروسیسینګ ډایریکټری مطلب دا چې په دغه کې چې کوم کوډ لیکل شوی دی دا آلریډي د ډیولپمنٹ په ټایم کې کمپایل شوی دی بیس کو کړی دی مطلب دا په دغه کې هیڅ قسم ایرر نشته ایرر فری دی موږ یې صرف استعمالوو موږ په دغه کې څه چینجز نه کوو د دغې وجه نه ای دغه کمپایل که اصل کې کمپایلیشن سٹور کیږي دغه ځای نه دغه پورته چې کوم وي یا سره موږ کار نشته دی دا پروګرامینګ کې دا مین کوډز دي خبیا موږ سره مین فنکشن په دوه پارت باندې ډیوایډ وي دا چې کوم موږ هایلایټ کړی دی نو سره ای دو سره به په بیرته ختم کړم دلته موږ څه یو دا په دریو نامو باندې دریو کتابونو مختلفو کتابونو ولا مختلف نامې ورکړي څوک ورته ډیکلریشن یا فنکشن ډیکلریشن څوک ورته پروتوټایپ یا او څوک ورته څه یو څوک ورته یو سیګنیچر دا مختلف نامې د ویوشي دی دا ولنه چې کوم دا لاین دی کچیرته لپاره پیپر کې راغلو چې نه په وایوا کې پښتنه وکړل چې په مین فنکشن کې د اولنۍ کوم لاین د دغه څه دغه فنکشن پر اول خدا چې دا مین فنکشن دی دغه نامې په بنیاد ورته مین فنکشن یې دویمه خبره ده چې دغه پروګرامینګ چې ان ډیپ ډیټیل کې لو چې دغه څه دغه فنکشن ډیکلریشن یا فنکشن پروتوټایپ یا فنکشن سیګنیچر ا دا نه ماچ په دغه دوه بریکټو په مانس کې د سری بریکټ نه دی دوزه کې مدا سلیکټ اوټومیټک دام سلیکټ شولا ا دغه په مانس کې چې کوم کوډ مونږ لیکو دغه د مونږ د تمن فنکشن ډیفینیشن یو دلته به تاسو هم لیکم فور ایگزامپل دغه په لون دی د دوه بریکټو په مانس کې چې کوم کوډ دی دغه مونږ چې دغه کوډ ته مونږ یو فنکشن ډیفینیشن فنکشن ډیفینیشن لکه څنګه نو امینه وځه دی مطلب دا چې په د فنکشن باډي کې مونږ څه شی ډیفاین کوو هغه مونږ سره څه وی دا دغه پارس وي مطلب دا په د سٹارټینګ بریس د فنکشن کې او په د انډینګ بریس په مانس کې چې څه شی ته ولیکو ما کار وکي ورا وخت مو صرف میسج لیکل اوس مو پکې نمبر اوس دې ته ځکه شي کوم چې د نمبر سره ملټیپلیکیشن کوم بار مو سره ملټیپلای کړو اپریشن ملټی نمبر او سره یې مثال په تور باندې دغه ځکه به ولیکم دلته مو ولیکلو نمبر از ایکوال ټو فور ایگزامپل نمبر ملټیپلای بای 12 او دغه ځکه به زه دا بار زه بار حل ختم کړم ځکه چې موږ له چې کوم نمبر وو نو سره بار زره کا دا بس بیا کمپایل کم صرف ته هو مطلب دا چې دلته ځکه چې شی لیکم اوس دلته ګورې نو نوې شی راغلو یی چې تو چې کوم پینا پروګرام رن کړې اته نه ختم کړې نو چې نه ختم ته چې پکې چینجز نشي کړای دا اوس وخت څه کولا وای کنه دا چې باندې غره نه باندې پکې دا چینجز وکا دا مو اصل کې نو شو دا پروګرام کولا کولا فون کړای اوس پکې چې شی وشو چینجز پکې وشو چې پکې وشو لیدا نه باندې زه دارن کم چرن مګرو له مودي چې ویل یو کې فور ایگزامپل مو کې چې یو چې ما ورټلا ما چې په هتا روسي کنه انټر مکړلو دلته چې را وستو مطلب دا چې کومه فنکشن دې ته ډیفاین کې په دغه نه کوټ کې او ما کې سم کار وکي نو دغه موږ چې دغه موږ یو فنکشن ډیفینیشن کلیئر شولو اوس په لاست کې چې دا کوم کوډ دی دا ډیفاین شوی په کوم ځای کې دی د موږ سره ډیفاین شوی په د خونیو لایبرری کې دا کونیو لایبرری کې دنه ډیفاین دی استعمالیږي چې شي لپاره دا استعمالیږي سټے د سکرین انټل یو پریس اني کی فروم کیبورډ
په لمو د سکرین مو دره شو مو په کیبورډ نه ما سره چې شی یو کې نه پریس کړای اوس مثال په تور باندې دا مو د ځنه شی کولو کمپایل مکړلو اوس کزي د ځنه رن کوم ګره د ځنه مو دوه په کیبورډ نه کیو هغه رن مکړلو فور ایگزامپل مو ور کړلو ټرین مو ور کړلو انټر مکړلو دا هوسه مو ختم نشو بیا مو بیا ختم نشو بیا اوس ختم شولو زبر اوشن د پروګرام په دلتا وکسم چې دا موږ یې یو چې دا اختیا ده کنه زبر دا روشن دا م کلیک کړلو چې کلیک م کړو دلته مو فور ایگزامپل ټین ور کړو انټر م کړلو اوس مو سره دا یو انټر فیچر شي د پوره جواب یو واپسو اوس زه انټر رو هم مو سره چې شولو ختم شولو نو نورمالی موږ ست خدای چې په کوم سافټویر کې ډیولپمنت وکړو هغه موږ نه استعمالو تاسو په موبایلو کې شت کې سم سافټویر استعمالو تاسو دا ویلی دا په کوم سافټویر کې ډیولپ شوی خو موږ چې کوم ډیلیوریبل سافټویر دی چې په کوم ټول کې استعمالو دا چې په سیستم کې څومره ډیر سافټویر دی نو دا موږ سره اصل کې هغه سافټویر وی دا یو سیمپل اگزامپل دی غار غار سافټویر موږ دا سي جوړيږي ایگزیکیوټیبل فایل یې خالي کې رن کې وینستال کې به په خپل سیستم کې استعمالوي کلکولیټر شو له دا چې دا موږ څومره شاینه ډاونلوډ کړ نو دا موږ سره چې شي لپاره دی اوس په دغه کې صدا سي لاینز دي چې هغه بار بار استعمالويږي ګوره دلته چې دا فزور کوم شي نه دا به تزه ته ختم کم تاسو ته لګا شي لکه تا کوډه تا کام شي زه به سیره په سیره پر دغه کې ای تاسو یې پوهه لپاره دا یو سیره دا میسج به تاسو کې پریم مطلب چې فاست یو پروګرام وي درنه علاوه دغه کې به ایکسترا سپیس په ختم کم دغه کې چې دا کوم دا شې د ختم ضرورت نشته وي دا باندې ختم کم اوس کا وکه سي دلته به دغه کې نه سپیس ختم کم دا په لاین دا به هر پروګرام کې وته به ای دغه پسې چې کوم دا لاین دی دا نه به دا کمنټس ختم کم دا ریکمینډډ طریقہ دا چې تک شه وکي دا بار بار ونه لیکي دا لاین ونه کې دا لاین هم لیکل شي دا فنکشن هم لیکل شي ای دغه پسې به دا پریکټینګ دا پریکټینګ چینج به سره په دوزه کې وي په دوزه کې چې کوم شي د پر نو کاو کسې یو دوا درې څلور او دا دوا بریکټ ای دغه په ماس کې بکوټ لیکي نو دا خو فکس دی په هر پروګرام کې دی حتی چې دا کوم لاست نمبر لاین دی دا ریکمینډډ دا چې ته دا ولیکې ای دغه نه بعد که تاسو خیال کړئ تاسو کې دی چې کتابونه خو بار حال تاسو سیکنډ ایئر کې نیو سیکنډ ایئر کې به وینو په لاس کې یو سټیټمنټ دی دا دوا سټیټمنټ دا دلته به سره زو ولیکم چې تاسو په پته ولیکې فور ایگزامپل کمپلسری په لړ دا په کور دي چې ویلې کې ریکمینډډ دی دلته به ولیکم دا ریکمینډډ دی چې تاسو سره لیکل شوې دا چې کوم نه دا ریکمینډډ دی دغه نه بعد چې کوم کیسه پروګرام تاسو د لیکم تاسو به وینئ چې دا کوډ به کې ریپیټ کیږي اوس که تاسو مثال په تور باندې په پیپر کې ټول یو پروګرام راوای او ته نه پیږي تاسو یې نه اخلي دا کوډ ولیکا او په مانځ کې چې کوم کیسه لیکل یې نه مود ګډ کوډ ولیکا ضروري نه چې کوډ ولیکي مود نو چې په دغه باندې 10 نمبر وی 5 د واخل تر چې نه مور پرې به په دغه کوډ به تاسو ته ملوي انان کې تاسو چې شنه وخت یې ولا کړلو پرې خونه خدا به تر چې دا ولیکي او په کمپیوټر ساينس په فیلډ کې پختنه وکړو چې خلک تخ کې دښ نه تختي حالانکه کومه کې څه ګوره فیکس فلیکسیبل خبرې دي بدا فیکس دي چې دا ذهن کې واقع راوخستي بیا په کې دمره څه مشکل راځي نه شته دی نو کوشش وکړو په دغه کې لکه پریکټس ته میتمیټکس په شانتي سره مو سره په پیاله څو ورځې وکړي زه به کوشش کوم چې څومره زه تاسو ته سوال وکړم ځکه چې په نورو ځایونو کې تاسو ته نو خلک وي به پته ولګي دا سبجیکټ څومره ټف دی څومره رف دی خو زه کوشش کوم چې لاین بای لاین زه تاسو ته دا ایکسپلین کوم نو بیا چې ډیر کما یې کوم ان شاء الله چې په پوهه به شو به تاسو مسالې به کې نه وي فلحال دې د ټیم په لور چې تاسو څنګه وکړو زه چې به دا به ډیر نور به ان شاء الله په نیکست کلاس کې به وکړو